پارتنری ولیدیم کوا خو مونږ ته بعضی سوالونه هم ځواب کړ. نو دې په دې لاره بدون د ستاسو موټر نور موټر هم راځي یا یوازې همداسې ناست مخکې حالات کو خو موټر نه راځي لکه په دې لاره باندې خالي پایپورو ډرسانې ځي ډیزل سره چا ځي او بل موټر په دې لاره پټرول موټر نه راځي. تاسو په ډېر سختۍ سره روانست همدا اوس هم په سختۍ سره او دا که باران وشي دا لاره ډېره خرابه ده موټر بیا نه شي ختی هلته ډېره غټه غټه چړګیانې لري د مینډیکه ځکه ما هلته دې تم کې دیوار دی هلته پاس وریز ګرځي. اوس پرون باران چې و ډېره لاره هم خرابه کړې ده لکه چې پرون خو چې باران و طالبانو ځان موټر راوستلی و د خفار بوکلین نه دي دغه موټر یې راوستلی و ځي پېدې درولی و چې کوم موټر بیا هغه حالات شو یا به کومه لاره خرابه شوه بهیې بېرته جوړوله. اوس دې لارې ته دا څومره وخت شو څومره هغه شو دې لارې ته ولې رسیدګي نه ده شوې ولې نه ده جوړه شوې دې حالات دا خو په مخکې هغه نظام کې به امنه ولسوالي وه نظام پهاړه نوې تلله ده چې طالبانو په لاس کې وه د نظام نصیبوت وه ډېره مخکې نصیبوت وه په دې اړه باندې چې د عوامه خلکو واس نه رسېده طالب هم دومره څه نه څه همکاري ورسره کوله خو د حکومت د طرفه هغه وه نه ده پلړه شوې په مخکې نظام کې. څونه لاره پاتې ده تر هغه پورې تر هغه ځایه پورې یاره یو سات باندې یو سات مزار به پاتې وي دغه څه لاره ټوله لاره تر دې خرابېږي دا رقم خو چې شي ښه ده خو تر دې خرابېږي لاره نوره زه توکل په خدای وګورم څه کېږي. عزیز ما از ولایت پکتیکا حدود 2 الی 3 ساعت از دمسیر راه هستیم به طرف ولسوالی گیان. راه بسیار وضعیتش خراب است. مردم این محل از نبود سرک واقعا رنگ میبرند. در طی اینقدر وقت حتی سرک کلینیک صحی و هیچ امکانات اینجا وجود ندارد و مردم بسیار امکان داره که مریضایشون در راه و به خاطر نبود کلینیک و اماکن صحی امکان داره در طول راه مریضای خود از دست داده باشن و شهید شده باشن که این ولسوالی و این ولسوالی یکی از دورافتاده ترین ولسوالی های افغانستان است که مردمش واقعا از همه چیز نامحروم هستن. شما دوستان عزیز پیش روی ما را ببینید که بسیار به مشکل مردم به طرف ولسوالی روان هستند. نبود امکانات واقعا در داور است. ما مسیر را را دیدیم مسیر را واقعا خسته کننده و دور است. شما دوستان عزیز مشاهده کنین که مردم با چی رقم چه نوع یک موتری که برای حمل و نقل خاک و سنگ استفاده میشه به طرف خانه خود و طرف ولسوالی خود روان هستند.